مثلهم كمثل الذي استوقد نارا. مثال د دې منافقینو پشان د مثال د هغو خلکو دی چې اور بل کی. فلما ضاءت ما حوله، هر کله چې رڼا شي چاپېره د دینا، ذهب الله بنورهم، بوزي الله تعالی په رڼا د دوی سره، وترکهم پرېږدي دوی په ظلماتن په تیارو کې لا یبصرون چې څه نه ویني. د دې ځای نه د منافقینو مثالونه ذکر کوي دوه. بعضې وایي یو مثال د کافر مجاهر دی او یو مثال د کافر منافق دی. بعضې وایي چې دواړه مثالونه د منافقینو دي. مثال څه ته وایي؟ تشبیه المعقول بالمحسوس، د یو معقول سیس تشبیه ورکوي د یو محسوس حسي سیس سره. مثال ډیر اهمیت لري. عربی کې متل دی الممثل بلا مثال کالفرس بلا لجام. ممثل او قیدب د مثال نه بغیر داسې دا لکه اس چې د واګو نه بغیري. اس د واګو نه بغیر چې کم ځای لاړه نو په خپل ځای نه پاتې کېږي. همدارنګې قاعده بغیر د مثال نه ذهن کې نه پاتې کېږي. او مثال مقصد څه شی دی؟ مقصد د مثال دا دی چې وضاحت د ممثل وشي. او قرآن کریم په مثالونو هر سړی پوهېږي نه. اللہ تعالیٰ قرآن کریم کې فرمائی وما یعقلها الا العالمون. په دې مثالونو نه پوهېږي مگر عالمان پې پوهېږي. دې وجې نه مثالونه د قرآن ګران دي. مثال من حیث انه مثال اسانه دی، خو تطبیق د دې د ممثل سره ګران دی. یو قرآن کریم کې چې کوم قسمونه ذکر شوي دي هغه ګران دي. یو خو آسانه کار دی چې والتین والزیتون، قسم می دی په تین او قسم می دی په زیتون، دا خو آسانه خبرې دي. بیا جواب قسم سره د قسم مناسبت سره دا ګران کار دی. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، دې سره د تین سره مناسبت دی او د زیتون ورسره سره مناسبت دی. وهذا البلد الامین ورسره سره مناسبت دی. دا ګران کار دی. نو مثالونه د قرآن کریم ګران دي. دا مثالونه قرآن کریم کې څه دپاره ذکر کېږي؟ الله وایي دا مثالونه مونږ دې دپاره بیانوو لعلهم یتفکرون، دې دپاره چې خلک پکې سوچ وکړي، تفکر وکړي. لفظ د مثل قرآن کریم کې 33 کرته ذکر شوی. څلوېښت امثال ذکر شوي دي قرآن کریم کې. عالمانو د قرآن کریم په مثالونو مختلف کتابونه لیکلي. علامه سیوطي په خپل کتاب الاتقان کې یو مستقل باب و امثال القرآن باندې وضع کړی. تیرو آسماني کتابونو کې به مستقل بابونه او امثال القرآن، امثال د قرآن. مثالونه د قرآن کریم تشبیه چې ورکوي د مثال په شکل کې دوه قسمه مثالونه وي. بعضې ناري او بعضې مایي. د اوبو سره تشبیه د قرآن ورکوي، د اور سره ورکوي. اول مثال کې د اور سره ورکړي، د دویم کې د اوبو سره. دا ولې؟ دا ځکه چې د قرآن کریم د اور او د اوبو دو حیثیت دی. یو حیثیت د فایدې دی، یو حیثیت د ضرر دی. اور چې په کار راولي نو ښه خبره د فایده کې به دي شي، او چې توجه ورنه کړي نو بیا به د کور وسوځي. اوبه چې په ښه راولي نو په فایده به دي شي، کوم داسې پرېږدي نو کور به دې غرق کړي. دا دواړه صورته پکې شته. همدا شان
قرآن کریم ته چې توجه ورکې نو ډېر به دې په فایده شي، دنیا او آخرت به دې ښایسته شي. توجه ورنه کړې نو کور به دې وران شي، دنیا او آخرت دواړه به دې خرابه شي. نو ځکه د قرآن کریم مثالونه د نار، د اوبو او د اور سره ذکر کوي تشبیه. مثلهم کمثل الذی استوقد نارا، دا مثال ناری مثال دی. خلاصه د مثال دا ده، الله وایي د دې منافقینو مثال داسې دی د قرآن کریم او د نبی او د اسلام سره، لکه یو سړی یو څه خلک اور بل کی. مقصد یې دا چې موږ له ځای رڼا شي، پیدا ترې واخلو. دا اور دا خواوش علاقې ټولې رڼا کی، خوشحاله شي، د دوی مقصد پوره شي. ایک دم خدای پاک دا رڼا ختمه کی، تکو تورو تیارو کی دوی پاتې شي. دقه شان د منافق مثال دی. کلمه ویلې د نو اور بلکه فایدت اخلي. مسلمانان ورته د مسلمان په نظر ګوري، جماعت کې پریدي، مړي ژوندي کې هر څه د مسلمان معامله ورسره کوي، خو چې کله تی روح لاړ شي نو سوچه کافر شي، په تورو تیارو کې پاتې شي. منافق د قشان مثال. امام بیضاوی رحمه الله څلور مسلې ذکر کوي. اول د آیت د ما قبل سره ربط صد لما جا بحقیقت حالهم. دیم د لفظ مثل لغوی او عرفی او مجازی معنی، والمثل فی الاصل بمعنی النظیر. دریم یو اعتراض دی او د هغې درې جوابونه. اب ذکر شي والذی بمعنی الذین. څلورم د استیقاد او د نار معنی، والاستیقاد طلب الوقود والسعی فی تحصیله. دې ځای کې به ذکر شي. اول باس ربط د دې مثالونو د مخکې سره. لما جا بحقیقت حالهم، هر کله چې الله تعالی راتګ وکړو په حقیقت د حال د منافقینو، او د حقیقت د حال د منافقینو یو امر معقولو، او امر معقول مونږ له نه معلومیږي ځکه مونږ دنیا کې اوسیږو او د دنیا تعلق د عالم محسوسات سره دی. معقولات باندې زمونږ ذهن رسائی زر نه کیږي. معقولات چې مونږ له معلومیږي او د ذهن رسائی چې زمونږ کیږي دا به کله کیږي چې مونږ ته محسوسات ذکر شي. الله تعالی د دغه معقولاتو امثله ذکر کوي په شکل د محسوساتو کې. هر کله چې منافقینو حقیقت حال ذکر شنو عقبها بضرب المثل، روسته کده دې پسې ضرب المثل زیادتن فی التوضیح والتقریر. دې د وجنا چې زیادت وشي په وضاحت کې او په ښه ثابتېدو کې. ولی فإنه دا ضرب المثل اوقع دی په قلب کې، په زړه کې ډېر ښه واقع کېږي. واقمع للخصم الالد، او ښه مغلوبه کوونکی دی خصم لرا الالد چې جګړه لوی هغه مغلوبه کوي. ولی لأنه ذکر دا ضرب مثل یریک المتخیل محققا، تا ته خیالی شی معقول شی محقق خی، خیالی شی درته محقق خی. والمعقول محسوس، او معقول درته محسوس خی، محسوس په شکل. ولامر ما اکثر الله فی کتبه الامثال، او د دې عظیم کار د وجنا اکثر الله فی کتبه الامثال، الله ډیر ذکر کړی دی په خپل کتابونو کې مثالونه. وفشت فی کلام الانبیاء، او خواره واردی د پیغمبرانو په کلامونو کې. تورات او انجیل کې دا بابونه شته، امثال، کتاب الامثال یا باب الامثال. دویم باس مثل څه ته وایي؟ والمثل په معنا د نظیر سره دی، دا لغوي معنا ده. یقال مثل و مثل و مثیل لک شبه او شبه او شبیه. بیا په عرف کې څه ته وایي؟ عرف کې مثال څه ته وایي؟ ثم قیل للقول السائر، دا عرفي معنا ده.
بیا ویل کیږي هغه وینا ته السائر چې مشهور ای الممثل مضربه بی موردی الممثل چې مشابه شي الممثل معنا المشبه چې مشابه شي مضربه بی موردی مضرب د مورد سره مشابه شي د مثال یو مورد دی یو مضرب دی مورد څه ته وایي کله چې هغه مثال شوی تابت تشرع میله دی دای شان ورود څه شی و مورد یو سړی او ښځې سین له لېږلی و چې ورڅه خشاک راوړه خشاکو ګېډۍ وتړو یو مار یم پکې تړلی و د شر راوړی دی ګېډۍ خو یې خر کې راوړی و که نه تاسې په دې پوه شئ شر دی په کوم ځای کې راوړی دی خر کې پې پوه شئ دا مورد شه دی مثال او چې څوک شري سړی یو شرونه جوړوي خلک وایي پلان کې تابت تشرع دی هلکه تابت تشرع راغلی او که نه و راغلی پې پوه شوئ تابت تشرع نه څوک مرادي شریر سړی فسادي سړی نو دا فسادي ته چې تابت تشرع وایي نو دا مضرب شو او مورد یې هغه قیصه شوه نو ګورئ دا عرفي معنا ده بیا ویل کېږي هغه وینا ته چې مشهوره وي چې الممثل چې مشابه وي مضربو استعمال د دې جای استعمال د دې بموردي په جای ورود د دې پورې دې پر پوه شئ ولا یضرب امثال نه استعمالیږي الا ما مگر په هغه څه کې پي غرابتن چې په هغې کې غرابتي ولذالک دیو جناهو پیزاله حفاظت شوی په هغې باندې من التغییر د تغییر نه تغییر به پکې نه راولي ثم استعیر لکل حال او قصة دا مجازي معنا ده درېیمه بیا په استعاره باندې راواخیستلی شو د هر حال د پاره یو د قصې د پاره دوه او صفتن د یو صفت د پاره لها شانون چې د هغې د پاره شاني و پیا غرابتن په هغې کې ناشناوالی نو هر حال او صفت ته څه وایي مثل مثل قولی تعالی لکه دا قول د الله تعالی مثل الجنة التي وعد المتقون حال دا هغه جنت چې وعده شوې ده د متقیانو سره دلته د مثل نه مراد حال دی یا دا قول د الله تعالی ولله المثل الاعلی الله لره صفت دی اوچت نو مثل په معنا د صفت سره والمعنا دلته معنا دا د مثلهم حالهم العجیبة الشان د دوی حال چې عجیبه دی شان د هغې که حال من په شان د حال د هغه چا دی استوقد نارا چې اور بل کاندي اور بل کی والذي په معنا د الذین سره دی دا دریم بحث دی یو اعتراض او د هغې درې جوابونه تاسو په دې پوه شئ یو جواب الذي په معنا د الذین سره دا جواب شو دویم جواب هغه ځای کې دی ګورې دا عبارت در باندې ګډ وډ نشي او قصد به جنس المستوقدین دریم جواب دا دی اول فوج الذي استوقدا پیدام که اول جواب کم ځای کې دی بمعنی الذین دویم جواب او قصد به جنس المستوقدین دریم جواب اول فوج الذي استوقد سوال څه دی سوال دا دی چې مثلهم کمثل الذی استوقد نارا مثال د دوی په شان د هغه سړي دی استوقد نارا چې اوري بل کړی الذي خو مفرد د پاره دی او بیا ورته وروسته څه وایي فلما ضاعت ما حوله ذهب الله خدای بوزي بنورهم رڼا د دوی جمع ذکر کړه په پوه شوئ که نه شئ نو د دې اعتراض په دا درې جوابو کې مینس کې یو بل اعتراض راځي د هغې درې جوابونه دي خو ګورې هغې دې سره داسې ډېر تعلق نشته ګډوډۍ شان را نشي د عبارت نه د دې اعتراض اولنی جواب درته مختصر دا کوي چې دلته الذي په معنا د الذین سره دی الذي نو مثلهم کمثل الذین استوقدوا نارا فلما ضاعت ما حوله ذهب الله بنورهم نو هم ضمیر الذین تراجع دی بیا وایي چې الذي په معنا د الذین دا خو سار بانک کې نه وې ټپه ده که مونږ کله داسې نه دی اورېدلي دی وایي تا نه دی اورېدلي خو شته دی
وخذتم کالذی خاضوا ورته خاضو کی ضمیر چاته راځي دی الذی تواغه مفرد نو الذی په معنا د الذین سره یو جواب داش دویم جواب داش او قصیده به جنس المستوقدین یا د الذی استوقدنا جنس مستوقد مراد ده او جنس په زمن د قلیل کم راځي او کثیر کم دلته په زمن د کثیر کې راځي د نبی نیروهم ضمیر ورته ذکر راځي سره په پوښوي دریم جواب اول فوج الذی استوقدا یا د الذی استوقدنا مراد موصوب محذوب ده مثلهم کمثل الفوج الذی استوقدوا مثال د دې پشان د هغه ډلې دی چې اورې بل کړی او فوج خو بیا جمع ده کنه ځکه بنورهم ضمیر ورته راځي شوی ده جمع په پوښتنه تاسو کې په پوښتنه نشته دا درې جوابونه شو والذی په معنا د الذین سره د لکه په دې قول د الله تعالی کې وخذتم کالذی خاضوا ان جویل دا په صورت کې کورز او ګرځولې شي مرجع د ضمیر په بنورهم کې دا الذی په پوښتنه دا یو صورت دی دا په الذی په معنا د الذین سره علی چې د بنورهم ضمیر الذی تراجیس او دا ذهب الله بنورهم دا جواب د لما شي جزاء د لما او که ذهب الله بنورهم دا جزاء نشي دا جمله مستانفه شي او جزاء پټ شي بیا الذی په معنا د الذین سره بیا دا اعتراض نه واردی بیا به دسی شي مثلهم کمثل الذی استوقد نارا فلما اضاءت ما حوله فلما اضاءت ما حوله خمدت نارهم نو خمدت نارهم دا په جواب د لولاش د لماش او ذهب الله بنورهم په جمله مستانفه شي څه بشي جمله مستانفه اوس په پوښي د بنورهم ضمیر الذی تراجع نشنو اعتراض نه واردی کینو جواب لیاجت نست په دې ځای په نه چلک دا اعتراض کله واردی کې ان جعل مرجع ضمیر په بنورهم کې دا الذی په بنورهم د ضمیر مرجع به کله جوړیږي چې دا جزا شي که چې دا جزا نشو جزا پټه شو نو دا مرجع نشو به اعتراض نه واردی دلته اوس یو ولم يجوز وضع القائم موضع القائمین دلته اوس بل یو اعتراض دی د هغې درې جوابونه کوي دی منځ کې دا راغی هغه اعتراض دا دی چې الذی د الذین په ځای خو راځي نو القایم د القایمین په ځای ولې نه راځي الذیم صفت دی ځکه موصول سره د صلې نه صفت یې کنه په پوښتنه او نو القایم هم صفت دی نو چې الته مفرد د جمع په ځای استعمال دی شي نو دلته مفرد دی چې القایم د القایمین په ځای استعمال شي کنه سوال باندې پوښتنه نو دې درې جوابونه کوي اول جواب در لانه ليس باسم تام په پوښتنه کې نشته پوي اول جواب سره نه اول جواب دا لانه غیر مقصود بالوصف دویم جواب ولانه ليس باسم تام دریم جواب ولکونی مستطالا بصلته د عبارت ته خیال کوي او جائز نشه وضع د قائم په موضع د قائمین لانه غیر مقصود بالوصف ځکه دا الذی خو مقصود بالوصف نه ده بلکې مقصود هغه جمله ده چې هغه صله ده وهو دا الذی وصلة دا واسطه ده الی وصف المعرفت دې د پاره چې دا الذی د معرفي صفت واقع شي دا دروسته جمله د دې معرفي صفت واقع شي په پوښوي نو القائم صفت ده خو مقصودی صفت ده او الذی صفت ده خو غیر مقصودی ده اصل مقصود هغه جمله ده چې د الذین روس تراغله ده د الذی خو وصلت ته وصلت پیژنې واسطه ده په پوښتنه نو دیو دا غي پمن کې فرق راغی نو چې فرق راغی هغه واقع کیږي د الذین په ځای دا نه واقع کی په دې ځای تاسو سر شریف خلاص شکنس پر جامین مولوی صاحب څه ویل ولن اصل د سیدا چې
دا الذي غیر مقصود بالوصف ته، والقائم خو مقصود بالوصف ته. الذي ولی غیر مقصود بالوصف ته؟ ځکه اصل شیخ و اصل وصف خدا هغه دی چې د الذین څه وروسته دي که نه، چې جمله ده که نه، دا خو یوه واسطه ده که نه د دې دپاره چې د معرفي صفت واقع شي. اصل صفت خو جمله ده چې د الذین وروسته ده، خو جمله خو د معرفي صفت نه واقع کېږي. نو الذین تیره مخکې که اوس دې موصول سره د صلې ته مونږ صفت وایو، نو الذي ته چې صفت وایو دا صفت غیر مقصوده شو، مقصوده جمله ده. او القائم صفت مقصوده ده، نو د یو د بل په ځای کې چې نه ودرېږي دغه وجه ده. پرې پوه شئ؟ دا یو وجه شو. دویمه وجه ولانه لیس باسم تام، بل دا دی چې دا الذي اسم تام نه دی او القائم خو اسم تام دی، بل هو کالجزء منه، دا داسې دی لکه جز چې د اسم تام نه. په حق الله یجمع، حق د دې دا دی چې جمع دي نشي. کما لم یجمع اخواتها، لکه څنګه چې امثال د دې نه جمع کېږي چې من او ما دی. الذي اسم تام نه دی، جز د اسم تام نه دی، نو حق دا دی چې جمع دي نشي، لکه د دې امثال چې نه جمع کېږي ما او من دی. ما او من جمع کېږي، ما او من په معنا د الذي سره دي که نه موصولات. ویستوي فی الواحد، او جمع پکې برابر ده. او که ته وایې چې نه الذین خو د الذي جمع ده که نه، ته وایې دا نه جمع کېږي او جمع صحیحه ده. دی وایي لیس الذین جمع المصحح، جمع صحیحه الذین نه ده، بل ذو زیادت زیدت لزیادت المعنی، بلکې الذین خاوند د زیادت دی چې زیادت راغلی دی د وجه د زیادت د معنا نه. معنا دا ده چې الذي د یو سړي دپاره وه، الذین د ډېرو سړو دپاره شوه، نو معنا کې زیادت راغی، نو لپس کې هم زیادت راوستو چې نون دی. ولذلک جاء بالیاء ابدا، دې د وجې نه په یا سره راځي ابدا علی اللغة الفصیحه التي هغه لغت فصیحه چې علیها التنزیل چې په هغې باندې قرآن دی. پې پوه شئ؟ قرآن چې پې دی. پې پوه شئ؟ ځکه یو دغه لغت داسې هم دی چې اللذون هم ویل کېږي، لغت د حذیل دی. نو دا جمع سالمه نه ده د الذي چې یو نون زاید شوي دي، صرف نون زاید اضافه شوی. پې پوه شئ؟ ځکه که جمع سالمه وی نو دغه به بدلېدی را بدلېدی، دغه په صورت کې هم نه بدلي. دریم جواب دا دی ولکونی مستطالا بصلته، الذي په معنا د الذین راتلی شي. ولې ځکه د الذین وروسته صله راځي، نو چې صله وروسته راغله نو د الذي قصه ډېره اوږده شوه، اوږد شو که نه شی، تخفیف پکې پکار دی په حذف سره. نو هغه دا چې الذي د الذین په ځای راوړه، دا یې تخفیف شو. او القایم نه خو وروسته شی نشته که نه چې دا اوږد شي، نو دلته د القایمین په ځای القایم سره راوړه. ولکونی دی د وجنا مستطالا بصلتی، دا الذي اوږد دی په صلې باندې، اوږد دی په څه؟ نو استحق التخفیف، دا مستحق د تخفیف شو. ولذلک بولغ فی، دې د وجنا دی کې مبالغه کېږي په حذف کې. څنګه؟ په حذف یا او یا حذف کېږي، الذي کې دا یام حذف شي، ثم کسرت، بیا کسرم حذف شي د زال نه الذي کې، ثم اختصر علی اللام، بیا اختصار په لام باندې وشي، ظالم حذف شي الفاتش. په کوم ځای کې؟ په اسماء الفاعلین والمفعولین، په اسم فاعل او اسم مفعول کې. الضارب والمضروب کې په معنا د الذي سره دی که نه دی؟ الضارب الضارب که نه؟ پې پوه شئ که نه شئ؟ نو دا الضارب په اصل کې الذي و، یا د حذف کړه، بیا د کسره حذف کړه، بیا د زال حذف کړه، نو تخفیف پکې وشو، مبالغه په الحذف وشو. دا اصل اعتراض نه یو جواب دا چې الذي په معنا د الذین سره. دویم جواب او قصد به جنس المستوقدین، او په ضمن د کثیر کې. دریم جواب ویل فوج الذي استوقد، دا دریم جواب شو. استیقاظ څه ته وایي؟ څلورم بحث. استیقاظ طلب الوقود ته وایي، طلب د اور بلولو. او سایه پی تحصیلی په تحصیل د هغې کې. وهو سطوع النار، هغه اوچتېدل د اور دی. و ارتفاع لهب، یا د لمبو اوچتېدل. و اشتقاق النار، نار مشتق دی د ناره، ینور نورن، اذا نفره چې کله وخوځېږي. لأن فیها، ځکه په دې اور کې حرکت او استراب دی، د وجه ورته نار وایي. څه ورته وایي؟
نار ورکړ. فلما دوات ما حوله ورکړه چې رڼا کې دا اور چاپېریال ده ذهب الله بنورهم. یو څلور مباحثو ته ګورئ. آزاد ما حوله کې څلور نحوي ترکیبونه بیان. دویم دا چې د حول لغوي معنا او وجه د تسمیه حول ته حول ولې وایي. دریم جمله د ذهب الله بنورهم کې درې ترکیبونه. څلورم بحث یو اعتراض او د هغې څلور جوابات. اوله خبره ای النار ما حوله، اوله خبره دا وه چې ادوات ما حوله کې څلور نحوي ترکیبونه کیږي. هغه دا دی ادوات لازمي دی که متعدي دی. که لازمي شي نو معنا به یې داسې شي فلما ادوات ما حوله ورکړه چې رڼا شي چاپېره د ده نه. ما حوله به فاعل د ادوات شي او که متعدي شي نو ضمیر به نار ته راجي شي. ما حوله به مفعول شي، مفعول به. فلما ادوات هر کله چې دا اور رڼا کی ما حوله چاپېره د ده رڼا شي او رڼا کی لازم او متعدي. اے النارا ادوات کی ضمیر نار تراجی دے. نار ما شی رڼا کی ما حول المستوقد دا ما حول المستوقد ما مفعول به شي. ان جعلتا متعدیتن کدا چرتا متعدی وګرځاو دا یو احتمال شو. الا امکن ان تكون مسندتا الی ما او که متعدی نشي ممکنه ده چې دا ادوات مسند شي ماته ما دې دې فاعل شي ما حوله. دې پوه شئ اعتراض واځي چې ما حوله خو مذکر دی کنه او ادوات فعل ورته ولې مؤنث راوړل شوی دی. جواب کې والتانیث دا فعل هم ځکه مؤنث ځکه ما لأن ما حوله ما حول د مستوقد ناشیا و ماکن دي او اشیا و ماکن دا خو جمع ده کنه دا مؤنث دي نو ادوات هم ځکه ورته مؤنث. په جواب پوه دا دو شو. دو احتمال شو. دریم ترکیب او لازمین نار یا ادوات کی ضمیر راجع ده نار تا لکه مخکې چې راجع و خو التا ما حوله مفعول به و دلته ما موصوله ده په معنا د امکنه سره نصب علی الظرفیت منصوب علی الظرفیت ته نو بیا هم لازمي شي. پوه نشته. څلورم او مزیدة یا ما زائده ده و حوله ظرفون او ترکیب هم ده ضمیر راجع ده نار ته نو پهلو فاعل شو او ما زائده شو. فلما ادوات حوله و تعلیف الحول للدوران دا دویم بحث دی. دا حول لغوي معنا وجه د تسمیه. حول چاپیریال ته وایي او حول جوړښت د دوران د پاره شوی ګرځېدو د پاره. وقیل چاویل للعام کال ته هم حول وایي لأنه یدور ځکه دا ګرځي را ګرځي کنه. ذهب الله بنورهم ذهب الله بنورهم دې کې درې ترکیبونو بیان. اول دا جواب د لما دی و ضمیر په بنورهم کې للذي تراجع دی و جمعه او ضمیر جمع ولې ذکر کړل الحمل علی المعنى چې معنا باندې حمل شي چې هغه جمع ده. وعلى هذا بنا پدې باندې نما قال بنورهم ولم يقل بنارهم. دې د وجنه بنورهم ویلې او بنارهم ونه ویلې. په پوښي لأنه المراد من ایقادها ځکه دا نور مراد دی من ایقادها د بلولو د اورنا د اور د بلولو نه مراد څه دی رڼا ده نو ځکه بنارهم ونه ویلې بنورهم ویلې. په پوښي دا یو احتمال شو. دویم احتمال دا دی یا ذهب الله بنورهم جمله مستانفه ده او جواب د لما حذف دی چې خمیدت نارهم او استیناب دی. وجیب به اعتراض سائل جواب ورکړی شوی په دې سره اعتراض د سائل ته. یقول چې هغوی ما بالهم څه دی د دوی حال شبهت حالهم چې مشابه شوی دی د دوی حال به حال مستوقدین د مستوقد د حال سره انتفت نارو چې اورې بل شي مړ شي. دریم احتمال او بدل من جمله التمثیل یا دا بدل دی د جملې د تمثیل نه علی سبیل البیان په طریقې د بیان سره. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا نو بیان دار چې ذهب الله بنورهم بدل شد غینه و ضمیر علی الوجهین په دې دواړو وجو کې که استیناب د پاره شو که بدل شي للمنافقین منافقین تراجی دی الذي ته نه دی راجی. والجواب محذوف او جواب پکې محذوف دی چې خمیدت نارهم فبقوا متحیرین. مثال
چې جواب د لما حذف شوی دای مثال فلما ذهبوا به ورپسې څنګه واجمعوا ان يجعلوا في غيابه الجب وحينا اليه لتنبئنهم بامر هذا وهم لا يشعرون فلما ذهبوا به هر کله چې دوی بیول وکړه په یوسف علی السلام سره نو فعلوا به ما فعلوا دوی وکړه داغه سره چې هغه څه چې ور سره وکړه دا جواب وری حذف شوی لیل ایجاز و امن الالتباس دې د وجه چې اختصار هم راشي او امن د التباس هم ده کنه التباس نشته واسناد الذهاب الى الله ذهب الله خدای بوزي رڼا دی د دوی خدای بوزي او دا بیول درنا خو په قبی دی خدای ته څنګه منسوب شوی نو دی وای او اسناد د اصحاب الله تعالی ته ما یاد دی وجنه د لئن الکل بفعلی دا ټول سيزونه د خدای په پیل دي نو اسناد حقيقي شي وای ما یاد دی د وجنه لئن الاتفاق مړواله حاصل شوی دی په سبب خفي سره یا په سبب د امر سماوي سره لکه ریح شو مطر شو دې د وجنه ورته نسبت شي او للمبالغه یا د مبالغه د وجنه الله دا رڼا بوزي چې الله بوزي نو بیا به څوک راولي دې کې مبالغه ده ولذلك دې د وجنه عدي الفعل متعدي شپ با سره نه حمزه سره اذهب الله نورهم ونه ویلې چې ذهب خو لازمي ده باب پال ته بیاړولې و متعدي کې د خودلته باب پال ته وانړو په حرف جر سره متعدي لما فيها من معنى الاستصحاب ذکر د استصحاب مرګرتیا معنا ده په الله تعالی ځان سره دارنا ویس پری نه دي په پوښ او استمساک سره قال ذهب السلطان بمال بادشاہ د ځان سره د مال ویوړو نو بیا خو دلته هیڅ هم پاتې نشي کنه او چې مال د وړو نو څه خو احتمال څه چې صفاتي وما خذه الله غس چې الله واخلي وام سکو ځان سره ایثار کی پلا مرسل له د غیر پارا سو خوشی کون کې نشتا ولذلك دی وجنا عدل عدل کو عن الذو الذي دا غیرنا چغه مقتضا د لفظ د ال نور نور تا ذو ذکر نکړه ذهب الله بنورهم بلکې بنورهم ویل ذهب الله بذوئهم ونه ویل ادعات سره ذو فلما ادعات ما حوله ذهب الله بذوئهم ادعات سره مناسب ذو او خو ذو الشدید رڼا ته وای نو بیا به معنا دا چې شدید رڼا یې وړې ده نو هغه خفیفه پاتې ده نو نورهم ویل چې نه رڼا یې راسن وړې د سره پاتې نه ولذلك دې د وجنا چې مبالغه پکې راشي او دولیو کو د ذو انا چاغه مقتضا د لفظ د ال نور نور ته پینو لو قیل ذهب الله بذوهم احتمل ذهابه احتمال لري وړل د بما پاسه په ذو چې په ذو کې مینا زیادت ته زیات رڼا وړو بقای ما یسمى نور نو هغه چې نور ورته ویل کیږي هغه باقی ده والغرض او مقصد خو ازاله د نور د انهم راسن ټول پټولا الله تعالی تنګوري کای په قرر ذالک دای څنګه مقرر کا واکد مضبوطی کا په دې قول سره وترکهم فی ظلمات خدای پریک دی پتیارو کې لا یبصرون چنی ویني نور قران کریم چې سور لس کرته ذکر دی ظلمات پکې درش کرته ذکر دی ظلمات نو دې کې مبالغه زیاته ده ها مبالغه پکې څنګه ده فذكر ظلمتا ظلمت ذکر ک التي هي عدم النور چغه عدم النور ته وي عدم الضوء ته نه وي دیم و انتماسو بالکلیه او د اور ختمېدل د درنا ختمېدل بالکلیه دې ته ظلمت وي وجمعها ظلمات جمع ذکر کړه دوا مبالغه ونکرها نکره ذکر کړه درې ووصفها توصیف د دیو چې بیان ظلمت خالصه دا خالص رڼا د لا یترا اپیها شبهانه نلی دل کیږي شبهانه په دې کې دوه شخص یو بل نشي لیدل لا یبصرون دا ټول مبالغه دي کنه دې پر پوښتنه بس پک وترکب الاصل بمعنى ترها پوه نه دی تاسو